همدغسې که څوک مونځ نه مني دا کافر دی. که څوک د مونځ بل مطلب بیانوي د 5 ټیمه مونځ نه علاوه بله مطلبانه بیانوي دام کافر دی. دا په ضروریات دیني کې تعویل فاسد دی. که څوک حج نه مني کافر دی. که څوک د حج په دغه مفهوم کې چې 1400 کاله په تواتر سره مسلمانانو راوړی دی مونږ ته رارسېدلی دی د دین انکار کوي دام کفر دی. که څوک رمضان مبارک روژه نه بري دام کافر دی. که څوک د روژې یو بل مطلب د دې نه خلاف اخلي دام کافر دی. که څوک یو کس راپاسي هغه دغسې ضروریات دین کې یو څیز نه انکار کوي دام کفر دی. که د دې تعویل فاسد کوي دام کفر دی. تاسو وګورئ زه تاسو خبره دې له راوستل منیر شاکر په د اخر وخت کې بلکې د ملګري ټول وایي د صلات نه مونځ نه دی مراد. دې چیلنج ورکوو د اخر کوي ستا پلار به هم د صلات نه مونځ ثابت نه کړي د دې نه خو نظام مراد دی. هغه وایي د حج نه دا حج نه دی مراد چې د مسلمانانو یې کوي. د دې وجې نه پوره ژوند کې کله حج عمره کړې نه وه. وایي دا حج چې و وایي دا خو به یو بین الاقوامي میټینګ کېدو حکمرانان به راغله د خپلو قومونو حالات به بیان کړه بیا په د عرفات کې به مشورې وشولې او وایي دا عمره وایي دا به ایمرجنسي میټینګ و ایمرجنسي. هغه د زکات د دې ټولو څیزونو ضروریات دین مفهومونه بدل کړي و راشه ما سره په ریکارډ دي. هغه د رسول اطاعت نه منو هغه د رسول د رسالت نه په دغه بنیاد باندې انکار کوو. او ځوانانو ته په کوم بنیاد پسې روان څنګه چې میرزا غلام محمد قادیانی کافر و د هغې نه زیات لوی کافر د دې عصر منیر شاکر و. او زه عموما وایم قادیانیت ډېره مهلکه فتنه ده لیکن په 1400 په دې پښتون تاریخ تاسو اوچت کوئ په دومره لوی تاریخ کې د قادیانیت فتنې پښتون نسل ته دومره نقصان نه ورکړی څومره چې د منیر شاکر فتنې ورکړو. زمونږ 13% ځوانان د رسول الله حدیثو پسې کنځل کوي. زمونږ 13% ځوانان بهر ملکونو کې ناست دي د رسول الله په حدیثو ننګ نشي کولی د منیر شاکر په ذات یې کوي. نعوذ بالله ایمان پر او پښتون ویښ شبر چا پسې منډې موه ځان نه ګړي بچه مه جوړوه. خپل ایمان مضبوط کا په خپل علماو لمرې ودیسه کلکې ودیسه په دغه اعتماد وکړه ورنه په اخره کې د ارتداد په لاره لاړ شي. ځان به ساتو که نه انشاءالله نه نو ټول ووایه انشاءالله ساتو به انشاءالله. په دا میډیا چې درته راشي دا مه اورئ دې نه ځان وساتئ والله زمونږ هېڅ نقصان نه کېږي ستاسو خپل نقصان دی اخرت هم ته وایي. مونږ د اعمالو په لحاظ سره کمزوري یو. پیري صاحب زما نه مخکې تاسو ته وفرمیل زمونږ اودسونه هم ټیک نه دي زمونږ دعاګانې یو هم ټیک نه دي لیکن دا عملونه دي. عمل کې کمزوري وه نو سزا میلاوېدو نه بس به کم از کم جنت ته راشي لیکن په عقیده کې د کمزوري راغله ګډوډ راغله د ټول عمر دپاره جهنمي شوې. کم مشرک کافر چې بت ته سجده لګوي د هغه سره به د ټول عمر دپاره په جهنم کې به دغه عقیده کې الله کمپرومایز نه کوي.